السلام علیکم نن سا سره یو بل آگاهی ویډیو شیر کوم زما سره تاسو په دې سایډ سکرین باندې کتے شئ چې یو زنانا د خولې په ژبه باندې د یو بل کس د سترګې نه پرنباړي اوباسلو کوشش کوي اوس دا ویډیو زما په خیال د نیپال یا د انډیا یا د هر ځای چې ده خو دا قسم کیسونه په بونیر کې په شنګله کې هم وي داسې قسم خلک وي په کلو کې چې هغه چاته خسڼو ملا ویلې کېږي چاته خسڼو ابۍ ویلې کېږي د پارنباړي ته هغو پرې خپله لوکل ژبه کې دلته کې خسڼې وي دا خلک چې دی مختلف داسې دیسي ټوټکې چې دي نو هغه ازماوي او په هغې باندې پارنباړي یا خسڼې چې دی نو هغه د سترګې نه اوباسي اوس کله چې په کانیا کې داسې یو سوپرفیشل یو څیز ولګي چې هغه په دې سترګې کې یا په کانیا یا په سکلیریا یا په کنجکټایوا کې په د سترګې په دې پردو کې ننوتي نه وي ډیپ نه وي تري نو ټیک دا هغه بیا په کپڑا باندې هم خلک راوباسي او په کېدای شي که په دې ژبې هم راوباسي خو که کله داسې یو پارنباړي یا خسڼې چې دی هغه ژبې سترګې کې د هغې په دې پردو کې ننوتې وي نو هغه په داسې ټوټکو باندې راوځي نه نو کله چې داسې په دې کلو کې یو نه یو کس یا یو ښځه مشهوره وي او هغه دا کارونه کوي نو کله چې خلکو په سترګو کې داسې خسڼې یا پارنباړي ولګي نو هغه د ډاکټر پسې هغه خلکو له منډې وي نو تاسو زما سره په سایډ سکرین باندې دوه پکچر دیدی شئ یو دا ویډیو کتی شئ او یو چې دی نو دغه کانیا کتی شئ چې په هغې کې پارنباړي یا خسڼې پروت دی په دې سترګې په دې تور ځای کې تاسو چې ورته تور وایې اصل کې دې ته کانیا وایي یا پښتو کې دې ته کاکۍ وایي تاسو نو دغه کاکۍ کې چې دا خسڼې پروت دی نو دا یو پیره داسې په ټوټکه باندې چا ایستلې هم دی اوس د دې ویډیو مقصد دا دی چې دا کس دغه خسڼو بابالا یا خسڼو مامالا یا خسڼو ترور لتلې هم دی خو هغو داسې ایستلې نه دی هغه کس لی په خوله کې په سترګه کې ژبه وهلې ده او هغه ته وي چې دا ووتو او دې دوه میاشتې پس پرون دارالشفا یا هسپتال سواړې بنیر ته راغی وي چې زما په سترګه کې داسې سسیز لګېدلې وه د ویلډ نه او ما ویلډنګ کوو د هغې نه داسې چره لګېدل وه او دویمه میاشته دا خو دې ما ایستلې دی خو دا سترګه مې اوس هم اوبه کوي او نظر مې کم شوی دی او سترګه مې نور ته بریښي نو چې کله د هغې په سلیټ لیم باندې اگزامینیشن وشو نو په هغې کې پارنباړي چې ده نو هغه یا خسڼې چې دی نو هغه پروت ایستې شوی نه اوس دا کس د هغه خسڼو ماما یا خسڼو بابا یا د خسڼو ترور په تمه وو چې زما هغه خسڼې یا دغه چې کوم دی د پارنباړي چې ده هغه وتلې ده اوس شکر دار دی چې داسې نقصان نه دی کړی زنګ یې نه دی کړی یا بل انفیکشن یا انفلمیشن یې نه دی کړی یا څه اوبیسټی مونږ چې غیر شفافیت څه ته وایو هغه یې نه ده جوړه کړې ځکه چې که په دې کاکۍ کې یو څیز ولګي او هغه داسې نقصان وکړي انفیکشن یا انفلمیشن وغیرہ څه وشي او هغه دا کاکۍ چې دی یو پیره خړه کړي نو بیا د هغې څه علاج نه وي نو په کار دا ده چې دغه خسڼو بابا یا خسڼو ترور یا خسڼو ماما چې دی یا خسڼو ملا چې دی نو هغه مونږ اپریشیټ نه کو بلکې مونږ په معاشره کې د هغې خلاف اویرنس شروع کړو چې دا کار چې دی دا د هغو کار نه دی نه په داسې ډیپ یو سیس چې ولګي نه د هغو نه شي راایستی بلکې ستاسو د پیدې په ځای هغه بیا تاسو د نقصان درکړي نو کوشش دا پکار دی چې خپل ګیر چاپیره کم خلک دي یا دغه ملګري دي د هغو په ترو باندې مونږ په معاشره کې دا خبرداری یا اویرنس پیدا وکړو چې داسې سیزونه چې کله ولګي په سترګه کې نو دا د ډاکټر نه بغیر څوک نه شي راایستی نو په سترګه ډېر باریک زیرې پای سره داسې ټوکې کول نه دي پکار ځکه چې ډېر کسان ما داسې ولیده چې هغه دغه خسڼو بابا یا خسڼو ملا په تمه یا د خسڼو ترور په تمه او بیا په اخره کې د هغو سترګې ړندې شي اوس دا کاکۍ چې یو پیره توره شي نو دا آرټیفیشل سسیز نه شي لګېدی بلکې دا به ته بیا داسې کوي چې د بل انسان دغه چې کم دی هغه به لګی نو کوشش دا پکار دی چې د دې سیزونو نه ځان وساتلی شي